رمیز راجا د پاکستان پخوانی کرکټر او اوسنی ښه مبصر دی. دی وایي د پاکستان په تاریخ کې افغانستان پاکستان ته ښه ماتې ورکړه. دا تمریناتي لوبه پاکستان وبایلله او د پاکستان پر کرکټ لوبډله یې هم یو ریکارډ جوړ کړ. چې نور څه ویلی دي راځو دغه پوره خبر ته. پاکستان ډیره خرابه لوبه نندارې ته وړاندې کړه. افغانستان د بالینګ مقابله ونه شوه. له 50 اورونو مخکې پاکستاني لوبغاړي وسوځېدل. دوی له تخنیک هیڅ کار وانه اخیست. د افغانستان سپین بالرانو خلاف دوی هیڅ ښه نه وو. دوی باید له افغان سپین بالینګ وویریږي. د دوی شټونه د افغان سپین بالرانو پر وړاندې هیڅ ښه نه وو. په دوی ډیر فشار وو. افغانستان سپین بالینګ خورا فوم کې دی او نړۍ کې خطرناکه لوبډله هم ده. حضرت الله زازی په اوپننګ کې خورا ښه کارکردګي وکړه. د چټکو رغونکو منډو بنسټ کېښود. لوبډلې ته یې خورا ښه پیل ورکړ. حضرت الله زازی په پاکستاني لوبډله او بالرانو فشار وارد کړ او افغانستان کرکټ لوبډله یې خورا ښه مخ ته بوتلله. په 28 توپونو 49 منډې کول ډېر زبردست دي. 262 منډو په راکول له پاکستاني لوبډلې اسانه نه وو. حشمت الله شهیدي خورا ښه لوبه وکړه. که څه هم شهیدي د پاکستان بالینګ اټیک ښه یاد کړ خو بیا هم نوموړی ښه فایټ او مبارزه وکړه. په 1990 میلادي کال آسیا جام کې پاکستاني لوبډلې خورا ښه بالینګ کړی و. رمیز راجا وایي تخنیکي برخه کې پاکستان بیخي کمزوری و. سرفراز احمد سوچ کوو چې دا یو اضافي لوبه ده. د لوبې کنټرول ورسره ډیر نه و. سټرایک یې په ښه انداز نه بدلیده. د هغه لوبډلمشري ښه نه وه. زه د پاکستاني د بالینګ لوبډلمشرۍ په اړه وایم چې بالینګ یې بیخي درست نه و. پاکستان د لوبې بایللو سوچ نه درلود خو ماتې یې هم وخوړه. د عراق کې پاکستان یو څه ښه لوبه وکړه. افغانستان یوه ستره لوبه وګټ او د رسنیو سرټکی شو. افغانستان روان نړیوال جام ته خورا ښه ولاړ. افغانستان پاکستان لوبه په ګوینټي ګراوند بریسټور سیمه کې وشوه چې په دې لوبغالي لومړی توپوهنه ډیره بریالۍ ده. دوهمه پړۍ کې لوبډلې نه دي توانېدلې چې ورکړل شوی هدف پوره کړي خو افغانستان وکړی شول چې 263 منډې هدف پوره کړي او کرکټ نړۍ ولړزوي. په دې لوبغالي په لومړۍ پړۍ کې 244 اوسط منډې جوړې شوي او دوهمه پړۍ کې بیا 214 اوسط منډې دي خو افغانستان دا ریکارډ په دوهمه پړۍ کې د منډو په چیس کولو سره مات